أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درود شریف قول وای وعلى سيدنا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. حضرات علماء کرام، اوزما ډیر ګرانو محترمو مشرانو همزولو ځوانانو زلمو طالبانو په دین مینو ځوانانو د دین قربانیدونکو ننګیالو پښتنو مؤمنانو مسلمانانو، ستاسو زمونږ د دلته راتګ او دلته دا ولاړ او دا دلته کې جمع کیدل دا دې الله جل شانهو په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کړي. اگر چې دا د دې ملک د جمهوري عمل یو حصه ده، یاره یو خبره کوم، مونږ دومره ښه خلک یو چې زمونږ د دې خوالي نه په سړیتوب نه دا دلته چې څومره پولیس والا دي دی غلطه پیدا اخلي، چې کله دا وزیران او دا خلک وړوکې غوندې جلوس کوي نو نه امبولینس دی او نه ګاډی شته. اړو مونږ ښه سړي یو نو داسې ښه سړي یو، او زمونږ د ښه سړیتوب نه دا پیدا اخلي؟ دا څنګه تاسو داسې کوئ؟ زما د وختي نه خیال دی دا څه دي، دا اوبو والا ګاډي څه دي؟ نعره تکبیر، یو پای دې سره غلط فیصله وکړه، زهره دې منم دې غلط سړی دې د کاویا وړي دا نور دې نه جوړته مخې ته راشي دای سره راشي. د دې ججانو نه مونږ مطالبه کوو، د خپل مریدان وکیلانو نه ججانو نه مطالبه کوو. وشي دې د ګریوان نه ونیسئ، تاسو ورسره دن نه یې ګنې مونږ ورنه لکه د خالد فیصل په شان فیصله وکړو. شرافت په لار ځو، هغه هم د محبوب سنت دي، او چې مونږ د جنگ په میدان کې ځو نو هغه هم د محبوب سنت دي. چې مونږ د کافرانو سره په دې ملک کې د اقلیت په لحاظ سره گزاره کوو دا هم د محبوب سنت دي. خو که چېرې بیا کې موقع راغله نو د بدر او د حنین او د احد میدان به تینوم انشاء الله د سنت به کوي. ملګرو واورئ یو خبره ده، زمونږ په ذهن کې او څومره موده وشوه زمونږ د اکابرو د وختو زه وینم، زه وړوکی وم چې په دې چوک کې به علما را جمع کېدل او هغوی به احتجاج کوو، د خلکو به دا خیال و دا دې علماو څخه خپله مسله ده. نن مونږ دې ملک کې الحمدلله دا کافرو په دعاګانو او د هغوی په توجهاتو سره دا خبره ثابته کړه چې ختم نبوت کار دا د عالم دا د جمعیت دا د ختم نبوت دی، یو کارکون یوازې نه دی، دا د کالج او د یونیورسټی او د سټوډنټ دا د ججانو د وکیلانو د دې تاڼو د پولیسانو یو شان دی الحمدلله. ادا مونږ پې ومنله. ایو خبره درته کوم، دړه خبره یاد ساتئ، ټول ملک الحمدلله ختم نبوت یو مضبوط تنظیم دی او ټولو اسلامی تحریکاتو دا یو جامع تنظیم دی او الحمدلله په هر لحاظ سره مضبوط تنظیم دی. خو یاد ساتئ په 1974 کې په صوابای کې یو ډیره لویه مارکه او جهاد شوی دی، او ما ته اوس هم په دې مجمع کې
پدی زرگون زرگون خلقو کی الحمدللہ دس میلاد یو شہید زیرا تا دا سے اپڑا کے دو لکا پتو رشپا کی باسمان کی سٹوری پڑا کے آو دا خبر کن چپا غمارے کاؤ جہاد کی سمر پا سوابائی کی مڑانا شوی دا دا سوابائی پختانو سمر مڑانا کڑی دا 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 تاریخ پا پانو کی لکلی شوی مارے کدا او دا دی زائنہ دک رزیلان دا سی تختی دلی دی او تلی دی خود دای میٹنگونا دا دین ندی خالی شوی چی پا سوابائی باندی با بیا من کل رازو انشاءاللہ پا سوابائی باندی بستا سمون نوم و نشان روکم او کم ریو ندشان ورشان کشمیری احمد اللہ علیہ دا روحانی فردن وی کبر تا میرا شای اون بارا گرا کئی سواب آئی گرا کادیانی نمرو شخطا شای دا دا سازش بختم شای پٹوٹ پاکستان کی بختمی گی انشاءاللہ او چی داشتین و اللہ منگ بوری جپٹنا پلٹ کر جپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ مو خود محبوب نے قربانی گنو دا خود قربانی دو یو منظر دے کہ اللہ بے محبوب تم پہ دک کا شکل کی خیچ دور عاشقان دی راجہ مشوی ہو او عاشقان دی قربانی دو ارادی کری دی سر طالبانو نا مطالبان کو مغی اسی امہ ہو دا غیتہ تیار دی دا علماء دا توجہاتو پہ نظر باندے زد سٹوڈنٹانو دا دکاندارانو دا تاجرانو او دا ادارو دا ذمہ دارو خلقنا دا مطالبہ کوم کہ پہ دا میدان کی شہادت تا تیار یا یو گنے کیا دن پا کمرہ کے زمان دی نوم پا فرن راجے پایدی ساستا دا پا کمرہ کے دن دا غلی کل داتا نشی بچ کو رہے او تک دعوائی چھ دا پا کمرہ کے محفوظ ناسم او پا ٹی وی باندی دا کس ماں مظاہری ہو گو رہے او تاغی پوری او خان دی تا سر وہ سوچم چینا سی اگر وہ وہی سر یہ ہوتا رہتا ہے اس ملک کا یہی معمول ہے وارا یو خبر وارا کدا خبر دا شانوی نو دا دا 24 تاریخ جولائی دا دی 24 تاریخ دا پیسالی مطلب دا ندی چھ منبا مازیگر روزو پا چوکونو کی باودرین گو صرف منبا مظاہرہو کو دا دا غیرانی دا منگ مظاہری شروع شوی دا منگا کابیرو ویلی دی آئندہ لائے عملتا او اعلان تا غوط فیک دی الحمدللہ دو جمعی پر از باندے پا ہر از اللہ و پا ہر تحصیل کے زمان پا سیاسی پلیٹ پارم باندے ہوں دو اپاک پا پلیٹ پارم باندے ہوں الحمدللہ مظاہری ہوشوے خوگوریاس ساتے مظاہری مطلب زمان گا دو سیاسی مظاہروں ندے لکا سن چی نور خلق گلے ہوگی راوزی توری پٹی اتری بکر تالو کی منگلے دو بکر تال چند را دی منگلے دو خپل سر ماتا ولو چند را دا غی عمل یا بھی حصہ وا دا جمعی دا اورا دینا دا عمل شورو شو خوگر دا یا ساتا دا ایسا خیری اورا دینا دا اس پا گورو دا تاریخ با امدد کشنوی او تب یاد 1974 او دا 73 تاریخ مرا آڑاوا دا ترپن اغا جہاد بیا مرا شورو کوا گنی یکینو ساتا دا خلق چرا غلی دینا تماشیل ندینا غلی دا اکپل سر ورکول پر آلی زمونگا دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت مشران او زمونگ دا سیاسی پلیٹ قائدین دا قائد محترم سرا اگوی با پدی خبرو بانی غور حوز کئی منگ دا خپل جانب نا اس قسم پیسالا نشکولے او اگا کشر دیر نا اہل کشر وی چی دا مشر نمخ کی ناروی چی دور دم پی اگا کشر دا مشر تابدار دی چی دا خپل مشر پیسالی تا وقت کی دی منگ دا اگای پیسالی تا دا اگای اگا غور حوز تا دا اگای اگا مشورو تا وقت دی انشاءاللہ چی کل دا اگای دا غاڑی سا پیسالاو شوا نو کازی تز منگ دا غاڑی دا یو خبر واورا پا ٹی وی باندی وقت تز منگ دا مجمع گوری خوچو بیا دا کورن بہر رو دی دا خلق بستار کورن بہر نسی امون پختانی دا پختانو آ کندل بدر کر در توکم چوم دا خلق بدر کر بیا ایم رزیلہ تا دی ملک دا سی اوالا تا پیسلہ کے او دا سی پیسلہ باندی تا بیا کہ نظر سانیو شبیاو ماغا کے
یو خبره په کې دا واورېده چې دی ویلي دي چې د اظهار رای حق هر چا ته حاصل دی، اظهار رای حق هر چا ته حاصل دی. ټیک شو، یو بل خو دی راوله که نه چې اظهار رای، اظهار رای خو دې ته وایي چې بنده یې بهر وکړي. دننه په کمره کې خو سړی ښځې هم خبرې کولی شي، بهر راوځه به دې وګورم. اظہار رائے کا حق حاصل ہے آپ کو، آپ ان کو اظہار رائے کا حق دیتے ہیں، اور ہمیں الحمدللہ مدینے کے محبوب کی طرف سے ان کو مارنے کا حق حاصل ہے. دے دے رائے اظہار کے یوز بے بیاو ہم تو بے بیاو پرزو لکر آجی ورطا تیار ہے که مخامخ راځي ورته تیار غل نه یم، عقیده مې پټه نه ده، ځکه د دې ټولې مجمع مخې ته په ښکاره باندې وایم چې د مدینې د جانان عاشق یم. دی خپل دغه دروغجن چې دی ورته څه وایي، دی دې دغه خپل دروغجن مشر په باره کې په چوک کې راوځي که نه؟ یاره په چوک کې دې هم نه راوځي، په یوان بازار کې د یو کور مخې ته ودرېږي او وایي دي کادیاني زنده، زه به ومنم چې دی دا وایي. مړه ده دله توبه کېده ده، او بے غیرت خلق خو د ټولو نه ګیله من یو، حکومتونه اوړي او د بے غیرت نه بے غیرت پرې راځي. د دې موجوده حکومت سو حکومت هم نه پته هم نشته چې د چا دی، دا پته هم نه لګېدي چې د چا دی. پرون چا سره او نن چا سره د دې پته هم نه لګېږي، او ډایلاګ دي او څه دي څه دي ماته وایي خلک. خو د ټولو ته دا یو خبره وکړم، سره د دې پوج والا دې ته به پټو صاحب زبرګه غواوې اے مقدس گائے، ہم ڈرتے ہیں فوج ہی نہ کرے، فوج ہمارے محافظ بن سکتے ہیں، لیکن ہم اس ملک کے باشندے ہیں، باپ دادا نہیں، ہم سینکڑوں سینکڑوں سالوں سے یہاں رہتے ہوئے لوگ ہیں، خاک ہماری پاکستان کی ہے. قسم پہ خدا ہے چھ مان کی او تاسو کی ددک کا خلق نہ نچ پدی او دو باندې دی، زمانی قسم پہ خدا ہے پہ مون کے دینہ سیوا دی خوری بنا تو آیا چھ دی ریٹائر شنو دی چرت دی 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 چھ ریٹائر شنو دی ولی پل ملک تدی نو سوچو کا خو یو خبر ده خدای دل ته پرېږدي هم نه پاکستان دی هلته په ټي وي او په بل څه باندې وایي زه بس بله یو خبره وکړم جرنیل صاحب دی حافظ صاحب دی زمونږ محترم دی اوس دې پسې را ته چرته ده ده په شکل کې مولوي صاحب ټوکران وویل وو ورته مولوي صاحب او پته نه لګي چې هغه بس دی حافظ صاحب څو کالم یو څو میاشتې وشوې زمونږ غوښتې وو جرنیل صاحب تو ٹول ملک نے منگا مفتی تکی صاحب دامت برکات و ملالیا شیخ الاسلام حفظہ اللہ اگوی امو زمان دیوبند مکتبی فکر و دار مکتبی فکر و علماء کو کیو ما جس پکر پسی ام پکے دیرال بہر حال لارا زمان گا علماء کو کیو الحمدللہ پاغی کے دا خبر کی دا چلی ملک امن روستن غاری دا بتا سورا والے سوچو کیو چه د ملک دا من خبره شي نو بیا مونږ راغواړي نو چې روانولی شي نو بیا تاسو مونږ ته ولی نه وایئ چې دی روانی نو مونږ ته ووایئ که نه چې دی روانی تاسو تېنه بیا بېغمه شئ تاسو دې بیا بېغمه شئ تاسو دې بیا خلاص شئ خو تاسو د دی خوا کې ولاړې یو داسې داسې کوی امن راولو د دی نه مو لاسونه چاپېره کړي هغې کې ورته مونږ ووی امن به راولو پی تاسو پا ممبر موائی تاسو تزم خواست تاسو دی ملک لوی سرمایه بلکل جرنیل صاحب تو پا خبال خبر تینگ شا زمانی قسمی زخو دا صحابه و عرسیم دو پا خبال خبر باندی تینگی زبا سند خبال ملک خلاف کو زبا سند خبال پوچ خلاف آوازو چکو زبا سند خبال ادارو خلاف آوازو چکو زما پوچ زما ملک زما دا اداری چې خفیه ادارې دي دا زما د دې ملک د تحفظ لپاره جوړې شوې دي خو مکو ما ته لاس ماچو مکو زما ګریوان ته لاس ماچو
مکو د محبوب په عزت باندې د ناموس باندې چې کله ډاکا چیږي هغې سړي خپې ته لاس ونیسه چې هو زما په لاس باندې پکېنه ور واوړه. ستا په لاسو باندې ډک قادیاني پایل عیسا او دې رزیلانو خپه ایښې ده او دی اخوا اورېدلي دي که تا نه غوښته که سم دی که دی دا کار یا ساتئ. کله چې واپسي وه زموږ دغه میټنګ نه نو یو عالم هغې کې اواز وموکړو چې صوابۍ کې ختم نبوت کار کېږي او دا واغه زه بیا بوتلم جرنیل صاحب سره چې ملاولم قسم دی ایماني در کوم د الله دپاره ملاو شوی یم چې او دی زموږ د فوج مشر دی او څه قسمه مې پړوکې ورته سي نو او نو اوس ته یې اله ووي چې که چېرې دی د هغې ملګرتیا کوي نو چې څنګه زما نورو سره نه لګي د محبوب په سر به مې ده سره بیا نه لګي. ما نه خیر نه پوښتنه سلام ما وموکه هغه وموکې حضرت کیسے ہو. ما ورته وی حضرت ہماری ختم نبوت کا اجتماع ہے میں آپ کو دعوت دیتا ہوں آپ اس میں شرکت کریں. انہوں نے کہا شکریہ لیکن میرے کچھ مصروفیات ہیں لہذا میرا پیغام وہاں ختم نبوت کے میدان میں سنا دیں. نو زبستا پیغام اورو ما اورو لے دے وام میں خوراش ما سر ادرے گا نو حافظ صاحب سنگ چما تا دا خلق محبوب دی تو زما دے ادارے مشرے دو پوج مشرے تو زما دے بارڈر محافظ سنگ بزستا خبر غردوں نو تالا نو پکار چھ دو مدارس و خلاف دے ڈی جی اس پی آر دا خبر کولا تا بورتا ویلوی وال معلوماتو کا دو ٹولے مجمع اخیری خبر اگا دا درون چھے سنگا زمونگا دی علماء ہوئے دی پائز سالا لرکی دل پکار دی دیر دی احل نہ دی نو زوان دیکھو لرکی دل دو پکار دی کنی نو منگ بے بیالا رکھو انشاءاللہ. خود دا وام چھے دی وکیلانو لا و ججانو لا چکم دی اغا دی ترکای اغا اداری دی اگی کی دا شیل لازمی کول غواری چھے دی ملک کم کم کیسونا رازی دا اگی متعلق مکمل معلومات حاصل کے او دا اگی طول نا غٹ خبر او کیس اگا داری چھے دا ختم نبوت تے نو چھے دا اگا جج پا دی ختم نبوت پا دی شیر باندې نه پوهېدو د دې په دې شک باندې نه پوهېدو د دې په دې نورو په صفو باندې نه پوهېدو نو دې ځای ته ورسېد غلطه فیصله وکړه. د دې نه وروسته زموږ مطالبه د دې ججانو د ادارې نه دا ده چې اول ولا د ختم نبوت کورس ورکوي او هغې باندې پوه کوي نو بیا یې دغه ځای ته ورسوئ که دی نه پوهېږي او که سره د پوهې کړي نو د دې ملک آئین دا دی چې په کلیدي حدو باندې به قادیانې نه راځي لہذا دی په دغه عهده باندې کیدل دا د دې ملک د آئین خلاف دی. د ده فیصله وروسته ده موږ دی نه منو د ده فیصله ورسره منو نه دی بیا منو او نه د ده فیصله منو او که دی چرې قادیانې نه وي دی وایي زه نه یم نو بیا په کار دا ده چې د ده نالج په دې باندې نشته لہذا دی دې لرې کړی شي ادا غی په ځای باندې دي زمونږ په دې مشرانو کې زمونږ مفتی تکی صاحب دامت برکات و ملعالی اشتے اغا دی کینی یقینو کئی دا سی پیسالے با در لوکی تک اسم چکا دی شریح پیسالے کوئی بس رونو دین پار مراجع مکڑی دا ٹول قیادت الحمدللہ موجود دے اجتماعات را روان دی سنچ دی تاستو وی ست ستمبر باندی او پا دو تین باندی ست ستمبر باندی پا مینار پاکستان کے او پا دو تین نومبر باندی د ثوابای غټه اجتماع ده ټول هر کال چې کیږي الحمدلله هغه به ومه ان شاء الله په دو تین باندې کیږي. د هغې مقصد هم دا دی چې ټوله ثوابای په دغه اجتماع کې داسې شریکه شي چې قادیانیان دا ومني چې یره یره په کار ده نو د ثوابای نه په کار ده. په دغې خبرو سره د دې مجلس اختتام کوو او دا در توام دا آئندہ لائح عمل او اعلان انتظار بکوئی انشاءاللہ ویخ باو سی مشوری با علماء کئی در تبوئی او میں یہ کلم کلا اعلان کرتا ہوں پائز عیسیٰ ان کے مقلدین اور ان کے متبعین اور ان کے جو چمچے ہیں ان کو بھی بتاتا ہوں اور یہ میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ ہمارا تحریک سوابی کے امن چوک میں اس جل سے اس مظاہرے سے ختم نہیں ہوا بلکہ یہاں سے شروع ہوا. ختم وہاں ہوگا جہاں آپ یا سر تسلیم خم کریں گے اور یا آپ کا سر ہم کھاٹ دیں گے.
تاسو بوای چې تا خپل په کلاسو کې قانون واغستو قانون په لاسو کې موږ نه دی اغوستی خو چې تا هغوی ته د اظهار رای حق ورکړې نو ما ته هم دا حق حاصل دی چې زه بیا ووهم یا یې مړ کړم یا ورسره هر څه وکړم. دې ملک چې دی اقلیت دی موږ یې منو اقلیت دی وي کافر دی نور کافران پاتې کېږي وي دي خو دی که په دې خپل نوم باندې مسلمان لیبل لګوي بیا یې نه منو. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا الله دي اجتماع دي مظاهري اور رب کریم دی احتجاج مظاہری تا قبولیت ورکے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خدمت عالیہ خدمت اقدس کے دا عاشقانو دا مجبہ یا اللہ دا درود و دا سلام سر پیش کے او یا اللہ تعالی زم دا سائی قبول کی او یا اللہ دا ظالم چې دا جج دے او درا پیسلے کړي دا دیر دی خپل پیسلے نو واړوي او رب کریمہ دا صحیح مسلمانانو دا صحیح پیسلے رب کریمہ ورل طاقت ورکے او په طاقت او توفیق ورسره شاملې نو دیم لکه د نورو ذلیل او رسوا قادیانان نیست و نابود که دا مجاهدین سر بلند و سر بالا و لری دا کالج و یونیورسیتو دا الکان او دا طالبان ربی کریم ټول ختم نبوت مجاهدین سر دمونږ وګرځوي خیر او برکات ټول لور کې ربی کریم د ماښام وخت اذانونه کېږي زمونږ دا دعاګانې قبولې منظورې کړي ربی کریم د ملک حالات ښه کړي او ربی کریم امن و امان راولي په دې ملک کې اسلامي او شرعي نظام راولي خیر او برکت زمونږ نصیب کړي. اللهم سهل علينا وعلى اولادنا وعلى أحبابنا كل صواب بحرمة سيد الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.